کوټ کې مونږ محترم نوشیر او نور چې څو کسان دي فیملی دا چې کومه ده دا هغې دپاره اریسټ دغه زمونږ ټارګیټ آپریشنز روان دي او نور به دغه شان نیسو دغه رنګ یې په سخاکوټ کې چې کوم دی مونږ اسماعیل سلیمان محمد نعیم عرفان واجد دام په ونیولی شول او دغه الډن کې اوس پورې مونږ ڈرگز ڈیلر چکن دی اگر پنجش پک دی دری پکی مونگے نیولی دی چاہیے کہ صحت دے غنی رحمان دے تاجدار دے دا کسان مونگا ونی ولی شو دا نور لسٹ با زتا سرا شیئر کما تا سبتی پل ڈیٹیلز والے سورج انہا ڈرگز آئیس خلاف آپریشن روان دے تا سبتا مونگا پرونہ مویلی چیرہ کمشنر سے پا ہم در تو 33 کسان دے دی کہ روزانہ پا بنیاد باندے مونگا یو دوا دری نیسو اس تقریبا مونگا 40 پورے کسان اریسٹ کری دی پدې کې چې کم لیست خو تاسو ته مخکې مونږ درکړو خو مونږ وایو چې تاسو ته چې کم تھانا وایز چې کم ڈرگز ڈیلر دی آئس ڈیلر دی دا غیر ڈیٹیل درکو او تاسو ته وایو چې مونږ سوک سوک نیولې دي په اول به د تھانې کم پی سی دی پوسټ کمانډر چې کم تھانې چوکۍ چې زموږ کم پولیس سټیشن دی په هغه کې ټوټل ڈرگز آئس ڈیلر چې کم دی هغه 12 دی په هغه کې مونږ اته نیولې دي په هغه کې مشهور نمونه چې کم دی محمد رازق کمال چکم تا کمال ہوئی حضرت امداد کریم ہدایت نوید محمد اصغر ابن امین دا مونگا ارس کڑے شو دغ رنگی پخار کی مونگا 12 ڈرگز ڈیلرز او آئس والا دغی کی سپاہی کی بختیار اور رکئی اول خان علی اکبر بخت رحمان چکم تا بختے ہوئی دا مشہور ڈرگز ڈیلر دی دام پکی ہونی ول دغ رنگی پخار کی خار چوکی والے چکم دے دیکھی بٹخیلی چوکی چکم دے پاگی کی مونگا دونی ولی دے آئی کی پاتی محمد مزپر سید دام ونی ولی دگرنگی کلنگی کی کم یو مشہور ڈرگ جیلر چکم دے امجد آگا مونگا ارس کرو دگرنگی پا کوٹ کی مونگا محتمیم نوشیر او نور چې څو کسان دي فیملی دا چې کومه ده دا هغې دپاره اریسټ دغه زمونږ ټارګیټ آپریشنز روان دي او نور به هم دغه شانتې نیسو دغه رنګ یې په سخاکوټ کې چې کوم دی مونږ اسماعیل سلیمان محمد نعیم عرفان واجد دام په ونیولی شول او دغه الډن کې اوس پورې مونږ ڈرگز ڈیلر چکن دی هغه 15 پک دی دری پکی مونږ نیولی دي چې هغې کې صحت دی غنی رحمان دی تاجدار دی دا کسان مونږ ونیولی شو دا نور لسٹ به زه تاسو سره شیئر کړم تاسو به خپل ډیټیلز والی نور مونږ انشاءالله تا او ملکنډ عوام او ولس ته دا وایو چې تاسو